د کندهار د سپین بولک چمن لار لیوی ونی بندیدو ورسته نن سهار خلاص شوه. دغه لار د یو نپیژند کس له لوري د یو پاکستانی پوځي د وژل کېدو او د دوه نورو د ټپي کېدو ورسته د اعتراض په ډول وتړل شوه. د افغان او پاکستانی پلاوی ترمنځ له څو ناستو ورسته د لارې پر بیا خلاصولو او موافقه وسوه. د دروازې د بندیدو پر مهال دواړو غاړو ته زرګونه کسان چې لویه برخه یې ناروغان وو بند پاته وو. خود دواړو غاړو اوسیدونکو مسافر خپلو کورونو ته بیولي او هغوی له ستونزو راګرځولي وو. د سپین بولک چمن لاره له یوې اونۍ بندېدو وروسته نن سهار خلاصه شوه. د بولک ولسوال ملاغا عزیزي وایي دا لاره له پاکستاني پوځیانو سره تر خبرو اترو وروسته بیرته د افغان سوداګرو مسافرو پر مخ پرانستل شوه. د شنبه په ورځ باندې مذاکرات وسوه، په هغه ورځ باندې موافقه ته نصر ورسېدلې څه کارونه سره پاتې شوله. بیا د یکشنبه په ورځ باندې چې سره کښېناستلو نو مذاکرات هم پای ته ورسېدله. نو در پخوا په شکل به دروازه خلاصې، سهولت وسایع به در پخوا یو څه زیاته سي. نو بیا مبعده د دوشنبه په ورځ باندې دروازه د مسافرینو، مهاجرینو وه او دکاندارانو د تجارانو پر مخ باندې به د پخوا په شکل پارې وسي. همداراز د بولک سرحدي کمیسار مولوي نورالباقي وویل په دې خبرو اترو کې د تګ او تاک د دروازې د امنیت پر ټینګښ او د نظم پر ساتلو هم خبرې سوي چې دواړه لورو له خپل اړخه په دې اړه پوره ډاډ ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا خو تقریبا پرون یک شنبه چې د افغانستان اسلامي امارت طرفه څخه د دروازې مشکلاتو د حل لپاره چې یو کمیټې ټاکل شوې ده، دغه دپاره مشخص مدیر معلوم شوي دي. د هغو د هڅو په جریان سره او کوم پاکستاني لوري ته هم داسې یو کمیټې د دې دپاره منتخب شوې ده چې دا مشکلات سره حل یې د دې دواړو ناستو سره وکړه او مجلس یې وکړي. د مجلس په نتیجه کې چې د سپین بولدک عمومي دروازه هم د پیاده خلکو دپاره مکمله خلاصه شول او هم د غټو موټرو چې بربري موټران دي د تجارت په مخ باندې مکمله خلاصه شول. بس دا نن دوشنبه پرونیم بجې باندې دروازه مکمله عامه خلاصه شول. د یادونې وړ ده چې دا لومړی ځل نه دی چې د سپین بولک ولسوالۍ د ویش لاره د افغانستان د سوداګرو مسافر پر مخ تړل کیږي، بلکې مخکې هم په بېلابېلو پلمو دا لاره د افغان سوداګرو مسافر پر مخ تړل شوې چې د دواړو غاړو سوداګرو ته میلیونونه ډالرو زیانونه اړولي.